ما خاص كارتي جوړټې مناري موټې کو سد دیوته کړې وکنه سبا بازار اعظم ان اعظم نه هم زم روټې ما سد بن کې قربای کو قریشي توړې شم پړخ نه نه کو نه ها نه نه یا باندې نه غواړم ډېر به یو ګرو نه وای چې ما قربای کو کې مې مشته هه کمیس تست ځکه بیا سید اوس چې د ګیروان کول او کړې دې سره بس کې نه وختي لیدلې لی وې پاره نه نه مړې کړې نه نرو وای مړه ښکارې به کې راځي دزي نه هو دا مړنی نو نور سي نو ما یې په پګانې ملګرو ټول غسان ډبل ټیپ نه کوي مړه او د شوي دي هر گیم کې لس لس ځله ډبل ټیپ کوي یا خو ناست یا خو ډبل ټیپ کوي دی خو ناست دي اسی قریشی او خبر ادا یو خبر ادا تو خبر اورا د اکثر مونږ چې سلور کسان را واخلو کنه اخې کې چې مونږ دوانه یو ځای کې نو ډیر خلک سوځي چې دا ولي هغه دا وایي چې سوځي و کای په مونږ نور یو خور خوري نه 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 ګل بنه خوري کنه غلی و دې شو او كان غلي بدي غلي خيوري اف رشيتا تشا با هو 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 اي برادا ملګر او ډبل ټیپ کوي ټول کسان ډبل ټیپ ټول کسان شیشو ټکوي یلا قربان ډبل ټیپ تیس کوي شابا شابالا ټول کسان ډبل ټیپ سکور پوش کوي شابا یلا سنگا چرته یالا زمان نو تا خوې دا مال جنې را کړې یا لکه کونډا مال نه دی یو کو یالا زمان سبا ولې دې ما ما سبا ولې دې ما جوړ ما او ال دې ولې ور ما الکا الکا ګرویز ویلکم درو وې یالا درو وې قریشی په ګډ وړو سره هو نو باندې دې کېله کوله دا خېمې وګوره وروجي اے چپ شراب دی لګي او کزي در نبي اتا پوښ نه کوم چپ شا ته خو شرمول کې مولي ابي انا بغان ګورو نبي له ویلکم ان بوکس ان بوکس دی ورته بیا بوکس انبوكس نه نه نه